په افغانستان کې دم غړې درچلويک دولتي شرکتونه تودا صدې موجودې دي ته د سنادو تولید ترڅنګ په غنډو نور برخه کې فعالیت درلود خو اکثریت دغه شرکتونه د کورنی جګړو او حکومتونو د نه پاملرنې لامل یا فالجو او یا هم د نه برابر تولیدات درلود او د اسلامي امر زعي ملاحبت الله خنزا ده دغه شرکتونو د بیا فعالیت لپاره ځنګړې فرمان ورکړي چې لمخې دغه شرکتونو د تنظیم او کنټرول په موخه د اماراتي شرکتونو خپلواکي ادارې په نومي مستقلی بوديږي واحد را منستکړي یادی د دې په چوکاټ کې په ټول دولتي شرکتونه تنظیم او پر فعالیت به پیل وکړي چا روا کې ویل د سره بخل کو ته د کار زمينه برابر شي او همدارس په ډیرو برخو کې به افغانستان د خود کی فای پر لور ګامونه واخلي دولتي شرکتونه د هیوادونو په اقتصادي پرمختګ او ځان بساینه کې د بن سټیزو پروژه پلیکول او خلقو ته په مناسبه بای د توکو او خدماتو وړاندې کولو او د ملي بودیجه په تمویل کې ارزښمند وندلري په ورته محل د رئیس لوزره اقتصادي مرستيال د امارت مشرطابله لوري د شرکتونو د انسجام په موخه د خپلواکي ادارې رامنستکول مهم ګرځي خو زیاتوی چې د دا غی اداره به هغه محل اغیزمنوي چې په مشرطابه کې وړ کسان حکم آرل شي د دولتي شرکتونو د مستقلی ادارې ل رامنستکولو د مشرطابله لوري یو مدبرانه تصمیم دی کومسلیاته دلته نه تمام مېږي بلکې دا دی پرې کې مو سرېت بهغه وخت لا ش ثابت شي کله چې د رهبریت لپاره هم مناسب او مدبر شخص وټاکل شي <سؤال> چا روا کې وای د ټول دولتي شرکتونو د ماشینري او تخنیکی برخو په بیا رغونه کار پیل کړي سپینزر شرکت د بغلان د قند دا تولید فابریکا او د پلوخمرې د سان شرکت هغه فابریکې دي چې فعاله شي او تولیدات لري خدمات په برخه کې دي او د غړو د پروسس د پمبو د پروسس او غړو استلو تولیدي شرکتونو موږ درو د نساجي تولیدي شرکتونو لرو او د سولوګانو شرکتونو مجموعه موږ درڅلو شرکتونو لرو په مختلفو برخو کې پایداتونه پیل <سؤال> کړی دي ډېرې شرکتونه سي مخ کې غیر فعالو حتا ماشينونه ټول تخریب شوی وو او تامرات تخریب شوی وو ماشينونه وبو خراب کړي او د پاله تر بدلی وو په وکه اوس د بیرته ترمیم چاره شروع دي د ملی پرښتیا شرکت رئیس عبدالرحمن عطاش د دولتي شرکتونو د تنظیم په مخه رامنځته شوی خپلواکي اداري جوړښت پر ځای اقدام غنی او هله خي چې د غ شرکتونه به د افغانستان په بیارغونه کې خپل رول ادا کړي امیدوار يم چې د دې تاسو مم ناورست هو شکرای دغه شرکتهونه د خپل هغه ونده د افغانانستان بنګشاف کې ادا کوي په ورته مهال اقتصادي وزارت د هیواد اقتصادي پرمختګ بنسټیزو پروژو پلی کول او پوری تړل غنی د دغه وزارت چارواکی وايي تر هغه چې دیو هیواد بنسټونه ونرغول شي پرمختګ نشي کولای او نور تباړوي مو ته زمونه کې زیر ساختҳои خوده قوی نسازم زیر بنهای خوده توسع نه بخشم و ته زمونه کې رویکردي اقتصادي محور در تحولاته کشور ما مطمحي نظر قرار نگیره همچنان نیازمند کشورهای دیگه باقی خواهیم ماند ل دی ودان د افغانستان ټول دولتي شرکتونه وزارتونه پوری تړلی وو او فعالیت ته چندان پام هم, هم نکيده په افغانستان کې د ټول دولتي شرکتونو پانګه 15 میلیارډ ډالر دا اټکل شوی چې د چارواک پوینا ل فعالې دو سرای له د غلاري ملی بودیجه تا واید هم راشي